وپاڼې د ګلاب مې د پیروي په سر کېښوي زما د محبوبي د مخ او لبو نقش دې جوړ شو. واه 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 منظرکشي ډېر ښه. وپاڼې د ګلاب مې د پیروي په سر کېښوي زما د محبوبي د مخ او لبو نقش دې جوړ شو. په تور نقاب یې جوړه کړه یو توره بل کجوره. په تور نقاب یې جوړه کړه یو توره بل کجوره. نو هره مې را په یاد کړو د عربو نقش دې جوړ شو. او تعریف یې چې د ځنې وشي ګورم داسې ټکي. تعریف یې چې د ځنې وشي ګورم داسې ټکي پرته لکه د سرو تالي کې هاوي بې پوستکي. تعریف یې چې د ځنې وشي ګورم داسې ټکي پرته لکه د سرو تالي کې هاوي بې پوستکي. د روزو او تندي ترمنځه خالې د کمال دی د تورو عنبري زلفانو ټالې د کمال دی. سپین غاښې د ګلۍ او د کافرو نه رنګیز دي. خوله ژبه یې زما د خیال د حورو نه رنګیز دي. بل پوزه یې د عام ښکلو نه ډېره مختلف ده. بل پوزه یې د عام ښکلو نه ډېره مختلف ده. په ګوتو لکه جوړوي نرۍ لکه الف ده. بل پوزه یې د عام ښکلو نه ډېره مختلف ده. په ګوتو لکه جوړوي نرۍ لکه الف ده. په سترګو کې یې اوښکې ملغلرې شي چې جاړي. په سترګو کې یې اوښکې ملغلرې شي چې جاړي. غوږونه یې واړه واړه ګلونه د ورخاړي. او په سترګو کې یې اوښکې ملغلرې شي چې جاړي. غوږونه یې واړه واړه ګلونه د ورخاړي. او هر یو باڼه یې نیغ ولاړ په شان د څوکیدار دی. هر یو باڼه یې نیغ ولاړ په شان د څوکیدار دی. او توکړی یې د سترګو له هر بریده کنټدار دی. او بتۍ د اننګو دی الله مړی مکه تر مرګه. بتۍ د اننګو دی الله مړی مکه تر مرګه. په یو مسکا بلیږي لکه لمر د سحر سترګه. او د څه سره تشبیه ورکم پی مخې خو دي دواړه. د څه سره تشبیه ورکم پی مخې خو دي دواړه. یو ستا هغه د سرو امیل بل ستا سوراهي غاړه. هېڅ خیال مې زړه کې نه و د دې نظم لویولو خو ظلم دی که پاتې شي تعریف د سرو منګولو. نازکې سپینې لیچې د چکه مستو نه جوړي او بدرنګ بدې لاسونه شي جامې نه کې نه جوړي. نازکې سپینې لیچې د چکه مستو نه جوړي بدرنګ بدې لاسونه شي جامې نه کې نه جوړي. ما سوال وکړو چې ربه دا مخونه خورې مکي په تور لحد کې هم دا اندامونه خورې مکي. زموږ نه ښکلي مخ ته سترګې خامخا وروړي. زموږ نه ښکلي مخ ته سترګې خامخا وروړي. په دې مو د ژوند کړي ثوابونه خورې مکي. ای ربه په والله چې نه بې شرمه یو نه مست یو. ای ربه په والله چې نه بې شرمه یو نه مست یو. خو مونږ شاعران لږ شان سیوا حسن پرست یو. ای ربه په والله چې نه بې شرمه یو نه مست یو. خو مونږ شاعران لږ شان سیوا حسن پرست یو. د نظم اختتام دی خو یو سوال درته کومه. د سر د پټولو زرین شال درته کومه. اول خو په هیڅ شکل د خپل کوره مه راوځه. که خامخا راوځې نو سرتوره مه راوځه. دا ځکه چې ته ګل یې خو نایابه غوندې ګل یې. او د حسن ګلستان کې لا جوابه غوندې ګل یې. مظلوم وایي د حسن سوداګر به دې پرېنږدي. مظلوم وایي د حسن سوداګر به دې پرېنږدي. ځواني دې رب نصیب کا خو نظر به دې پرېنږدي.